ګوخامه خازینه هیوادونه کده چې معلومات ناسم او ناسم ترلاسه کوي اندېښنې ورته پیدا کیږي خپل پولو مضبوطولو هڅه کوي خو اسلامي امارت ټولو خپلو ګاونډیو هیوادونو ته اطمینان ورکوي چې د افغانستان له خاورې هیچا ته هم ضرر نه ده متوجه هموی چا ته اجازه نه ورکوي چې د بل هیواد په چارو کې مداخله وکړي یا ضرر او زیان ورسوي تاجکستان ازبکستان ترکمنستان ایران پاکستان چین ټول باید مطمئن وي چې د افغانستان خاوره کې چا ته ستونزه نشته او موږ ستراتیژي دا نه ده او هدف هم دا نه ده چې چا ته زیان هو او جدي خرابوي دې باندې موږ هم پیغام رسولی هغه هیواد ته او هم تر هده پورې اسلامي امارت ګام هم اخیستی ده جدیت هم ښودلی ده خو یو شی شته باید دغه ستونزه په محلي سطح باندې ولاړه سي ولاړېږي وخت وخت ځکه هلته هم د موږ سیسم راپورونه ترلاسه کړي د پاکستان حکومت هم مشران نه وي په دې موضوع خبر دې خواته کړ کړ زموږ هم داسې پوله ساتو کې دا جنجال پیښ سي د دې مثال داسې ده لکه د دوو هیوادونو کوچنیان چې چیرې جنگ سره وکړي د باندې د کوڅه کې نو مشران د کورو والا باید جنگ سره تازه نه کړي هغوی باید هغه وار کړي هر څه خپل هغه اولاد کنټرول کړي یا هغه مشکل حال کړي دا ستونزې د حل لپاره اسلامي امارت جدي ده او هیوادونو سره تنش نه غواړي جنجال هغه والله وویل که چیرې دا په ټیټه سطح باندې د محل په سطح ستونزه پیښ لکه یو څو اونۍ وړاندې د ایران په پوله کې هم په نیمروز کې داسې یو ستونزه پیښ شوې د سرحدي پوستو ترمنځ جنجال پیښ شوی له شا به موږ دا جدي نه نیسو موږ به دا حل کوو او هیواد د هیواد مشران یا حکومت وظیفه لري چې خپلو خلکو ته سرخوږی جوړ نه کړي او همسایه هیواد ته هم سرخوږی جوړ نه کړي دا حکومتونه په مسؤلیت سره باید په دې مورد باندې متوجه موږ ان شاء الله متوجه یو جنجال دې سرحد ته نه رسوي چې خدای مکړي دوه هیوادونو ترمنځ علما او دینی ادارې ټول وظیفه دا لري چې دین او دینی احکام دینی لارښوونې خلکو ته د حکمت له لارې نه د تعاطف و نرمی لاری نه د خلکو د آگاهی و پوهاوی له لارې نه ورسي دا وظیفه لري اسلامي امارت به انشاءالله دې کې داسې کړنلاره نه جوړوي یا نه ده تر پام لاندې هغه چا سره بد چلند وشي د بد چلند ځکه موږ دا خلک چې بد نه لاس اخیستلو ته رابولو د دې معنا دا ده چې بد نه غواړو نو بل څوک په دې نامه بد کوي هغه ته اجازه نه ورکړو حکومتي اداراتو ظواهرو په ډېرو برخو کې ښځینه کارمند شته په صحت برخه کې تعلیم تربیه برخه کې عالي تحصیلاتو برخه کې ګڼ نورو برخو کې لکه د هوایي ډګر برخه کې د پولیسو په برخه کې دلته څارندوالۍ په برخه کې د محاکمو په برخه کې دلته ښځو ته اړتیا ده ضرورت ته باید استخدام شي خو د شرایطو په پام کې نیولو سره دا پروسه به ورو ورو ځي ځان به یو حد ته رسي چې ضرورت حال یو شی باید موږ ووایو ځینې شخصي کړنې یا داسې جنایت چې هغه موږ هم جنایت بولي جرم هغه باید د امارت د پالیسي پورې ونه تړل شي نه د امارت پالیسي وبلل شي خو ټولنه د افغانستان کې صلاح سته خلک مسله دي په افغانستان کې دښمنۍ او تربګنۍ شته غلط معلومات کته پورته کیږي معلومات نقلیږي او یو څوک چا سره عقدۍ چلند کوي خو په شخصي بڼه داسې کار کوي حکومت وظیفه لري چې د داسې کړنو مخه ونیسي عفو عفو د عفو سوی د ټول خلک مسؤون دي د تېرو کړنو په نامه هیڅوک هم چا سره حساب نه شي دا زموږ ستراتیژي نه ده دغه پیښه هم چې سوی د یو د اردو کوم مسؤول ده یو څوک حکایت داسې دی چې کوم زړه ښځه ده هغه ځي او مجاهدینو ته شکایت کوي چې دغه کس زما دوه زمن کوي او زما زوی مړه کړي دي او زما دومره زیان اړه هغه هم په احساساتو کې راځي او شخصي برخورد کوي یو څوک نیسي او هغه وایي دا قضیه تعقیب شو دا کس ونیول شو اوس دا کس یې دا ویلي کړي ده په خپل د اسلامي امارت په صف کې څوک وو مسله به ممکن هغه نیول شوی دی اوس په زندان کې پروت دا د امارت ستراتیژي نه ده داسې کار ته خپل افراد پرېږدي نه